په ګډ ژوند کې سلور مهم ټکی سلامونه می قبول کړی دوستانو، امید دی چې ټول بروغ جوړ یاستي. دوستانو، دا اسانه خبره نه ده چې د خزي او خاوند ترمنځ همیشنۍ مینا پاتې وي، خو په دې شرط چې متقابل احترام، مینا او سناسه مشترک مقررات ولري. نو غواړو په دې ویډیو کې تاسو سره هغه معلومات شریک کړو چې ستاسو مینا ژوندۍ وساتي. د ویډیو تر اخره موږ سره ملتیا وکړئ، او که زموږ چینل کې نوې یاستئ مهرباني وکړئ همدا اوس زموږ چینل سبسکرایب کړئ. اول، د ګډ ژوند مقررات. کیدای شي زیات کسان دې ته فکر نه کوي چې له واده وروسته په کور کې ځینې قوانین ایجاد کړي، خو له بل لوري د توقع خلاف د ټولنې اصول پرې بار وي، ځکه یوه کورنۍ مجبوره ده چې د ټولنې اصول پر ځان ومني. نو په یوه نوې کورنۍ کې ښځه او خاوند باید په مشوره او د یو بل په خوښه ځان ته یو ټولګه مقررات وضع کړي چې په راتلونکي کې په وړو وړو خبرو سره جنجال پیښ نه شي. خو که دا شی ونه لري، کیدای شي په کوچنیو او وړو ستونزو لوی لوی مشکلات رامنځته شي. تر ډیره په نوي ژوند کې د واده لومړی څو میاشتې ښځه او خاوند د ماشوم د لرلو، نه لرلو، راوړلو او پاللو مختلف نظریات لري. نو که په ګډه هر څه ته اصول ولري، هرومرو به ژوند ښه وي. نارینه باید په دې وپوهیږي چې نیمایي برخه په ګډ ژوند کې پر ځان مقررات ومني. په تیره بیا د کور په کارونو کې له هغې، یعنی میرمنې سره، مرستندوی وي، ځکه دا چاره همغږي جوړوي او ترمنځ یې مینه ډیریږي او ژوند یې خوږیږي. دویم، کامیاب کوروالی. د ښځې او نارینه ترمنځ ژوند په همدې سیز ولاړ دی، نو تر ډیره دا په سر کې یادیږي. که چیرته دا کار مهالویش ته واچوي، کیدای شي په یو مسؤلیت ورته بدل شي. مهمه نه ده که په اونۍ کې 15 ځل یا په کال کې 100 واره وي، خو هغه وخت چې دوی پرې راضي او خوښ وي ښه تمامیږي. د ښځې او خاوند ترمنځ دا اړخ هم ډیر مینه زیاتوي، مګر په دې شرط چې دواړه پکې کامیاب او تکړه وي. د دواړو د خوښې نه مراد، یعنی دواړه باید ښه اماده وي چې ښه خوند ترې واخلي. دریم، سپورت یعنی ورزش نه هیرول. ځینې ښځې دې شي ته اهمیت نه ورکوي، یا هغه وخت چې ماشوم یې په خېټه شي سپورت پرېږدي. نو که غواړي یو فعاله میرمن واوسي، یوه لاره دې ولټوي چې سسته، بې میله او ناروغه نه شي. ځینې لوبې دې نه هیروي، لکه ټینس، نرم حرکات، پیاده تګ، خو داسې نه چې پر ځان د یو سپورټمن په څیر زحمت راولي، بلکې ساده او اسانه لاره دې وټاکي. سپورت نه یوازې د روغتیا، همدارنګه صحي ګټې هم لري چې له امله یې د وینې جریان تیزیږي، سستي او کاهلي له منځه وړي، پوست یې ښکلی کیږي او تازه کوي، چې له دې کار سره یې روغتیا زیاتیږي او له ناز او مینې ډکوي. څلورم، د لګښت قوانین لرل. دا هم په ژوند کې ځانګړی رول لري چې مالی برخه کنټرول او پر ځای باندې لګښت شوی وي. بدبختانه 40% نارینه په دې حکله دروغ وایي چې لویه ستونزه ترې جوړوي. په واقعیت کې پیسې د دې وړ ګرځي چې د ښځې او میړه دعوه پرې وشي. که څه هم دا زر حل کیدونکي ده، خو ښه به دا وي چې تر واده وړاندې ګټې او لګښت ته چارې وضع شي، داسې نه چې د مینې چاپېریال یې دا شی وران کړي. ډیره مننه کوم دوستانو چې ویډیو مرا سره تر پای وکتله. په دې هیله چې دا معلومات به ستاسو خوښ شوي وي او ستاسو لپاره به ګټور تمام شوي وي. له نورو په زړه پورې او ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. د الله پامان.